په نړۍ کې یوې ډېرې پټې ادارې د خپلو عملیاتو کمساری انځور نندارې ته وړاندې کړی. د 15 کلیزې لمانځلو لپاره CIA په خپل دفتر کې دننه د موزیم دروازې پرانیستې دي. د خلکو په مخ د تړل شوي موزیم ته BBC یو څو له انتخاب شویو رسنیو وه چې ورتګ اجازه ورکړل شوه. په دې ډیر غیر عادي میوزیم کې داسې ننداره او آثار دي چې د CIA تاریخ او عملیات یې په نښه کوي. له دویمې نړیوالې جګړې وروسته چې بنسټ یې کېښودل شو تر سړې جګړې اوان تر نن ورځې چې څه ډول فعالیت یې کړی. په ننداره کې د 600 آثارو په منځ کې یو مړ موږک دی چې پیغامونه پکې پټ ساتل شوي وو، یوه کوتره چې د جاسوسۍ کمره پکې نښلول شوې او د شرابو ګیلاس چې چاودیدونکي مواد لري. د دې موزیم مشر BBC ته دا نندارتون ښکاره کړ چې د نورو سترو عملیاتو جزئیات هم پکې وو. د ادارې دا نمونه د څه لپاره کارولې؟ دا نمونه مو د ولسمشر په ګډون لوړپوړو تګلاره جوړونکو ته جوړه کړې وه. په ننداره کې د هغې ودانۍ یوه نمونه ده چې شک کېده په 2011 کال کې د القاعدې مشر اسامه بن لادن پکې پټ و. د معلوماتو ولسمشر اوباما ډاډه کړ چې بن لادن پسې د تګ ماموریت ته هو ووایي او پایله یې د بن لادن وژنه وه. دلته مو نوې نمونې ایښودلې دي. په موزیم کې نوې او وروستۍ نمونه د افغانستان په پلازمینه کابل کې د بن لادن ځایناستي ایمن الظواهري کور دی چې د جولای په میاشت کې ووژل شو. د ناکامۍ ځینې نښې هم شته چې په کیوبا کې دسیسې او په عراق کې د ډلهییزو ویجاړونکو وسلو یادونه پکې شوې، خو د ربړونې په څیر جنجالي مسلو ته یا خو ارزښت نه دی ورکړل شوی او یا نشته. ډیر لیدونکي به یې په خپله د CIA کارکوونکي وي. د موزیم موخه یوازې تاریخي نه بلکې دا یو عملیاتي موزیم دی چې د CIA افسران پکې د دې ادارې تاریخ وویني، ښه او بد دواړه وګوري. موږ غواړو افسران مو په خپل تاریخ پوه شي چې په راتلونکي کې ښه دنده ترسره کړي. د نورو نادره کیسو په منځ کې داسې معلومات هم شته چې CIA د یو غیر عادي میلیاردر سره کار وکړ او د معلوماتو پټ ساتلو یوه کیسه یې جوړه کړه چې په پټه د سمندر له تله د ډوب شوي روسي اوبتل توکي ترلاسه کړي. د 1940 کال په جولای میاشت کې د منګولې په څیر یو لوی کرین د اوبو لاندې ځي او اوبتل راوباسي او د اوبو سر ته یې راوړي. ښایي دا کیسه به اوس ټولو ته روښانه وي، خو چارواکي وایي داسې نورې کیسې هم شته چې ډېرې پټې دي او په دې میوزیم کې یې ایښودلی نشي.